પ્રદુજીને કૌભાંડ દીકરી મારે હિસ ન રોડી સંભળાલે ન કઈ પણ ટોલો ઉરસ કે જમા યો ટાઈમ ખોરાકી અમ દ શપે છે તપ યો બજે બાંધ અમ યા રોડલ યા ન રોડલ ګران کتونکو لبخان شیرپو ویلفیر فاونډیشن ته دغه بې وسه خلک راځي او موږ یې تاسو ته وړاندې کوو. دا یوه خوراکي یوه بچی د مردان سیمې سره تعلق ساتي، درې بچی دي، خاوند یې پوډري دي او نشه یې کوي، او چې کله نشه یې کوي نو بیا د هغه جینۍ ژوند په لړزان شي او د بچو تعلیم او هغه سم پاتې شي. اوس دې دا وجود چې کم دی نو ټول پاړې پاړې دی، دونه وخلې ده. د څه د وجې؟ د غربت د وجې، چې روټۍ نشته، چای نشته، نو دی ورله را پیدا کی، دا مزدوري کی او بیا غلط غلط مطالبات، نو خپلې مجبورۍ راوستې ده. صرف جس مدد له راغلې ده، په تاون ورسره کولی شي نو کال ورته وکې، په تاون ورسره وکې څه به وایې په دې؟ بس زه خو خپل وروریانو ته دا ویل غواړم چې ما سره مدد وکړي، او په غلطه باندې نه، په سمه باندې، ځکه چې زه غلطه نه یم، زه سمه یم، او زه درنه په غلطه نه غواړم. خیر دې ما سره مدد وکړي، زما درې بچي، زما وروریان نشته، زما پلار مړ دی، زما د ګټې وټې څوک هم نشته، هیڅوک مې نشته بغیر د الله نه او ستاسو نه، او په ما ډېر ظلم زیاتی کېږي. ما سره مدد وکړي د الله د رضا. او خاوند دی؟ بس هغه نشې تماشې کوي، او بس کله یو ځای پروت کله بل ځای راشي، بس د کوال ټکول یم، او ډېر زیات زیاتی را سره کوي. اوس یم زه ډېره زیات ووالم، زه مجبوره شوم زه دلته کې رالم. ما سره خیر دې مدد وکړي، خاص د الله د رضا ما سره مدد وکړي. ستا خوراک څښاک لکه دې وخت کې څه بندو بس کور خپل دی؟ نه جی، کور مې د کرایې دی، کور مې خپل نه دی، هېڅ سم را سره نشته، نه را کرسه شته، الله ګوا دی. دا رشته چې دې کوله نه هغه ټایم کې دې پوډري وو؟ نه جی، هغه ټایم نو بس اوس دې داسې شوی دی، نه ښه روړي نه بد روړي، سم راله نه کوي. بس چې څه د روړو وي هغه هلته کې بس په هغه ملګرو باندې خوري، په نشیانو لکانو باندې خوري، په پردو جینکو باندې خوري، ماله هېڅ نه روړي، سم راله نه کوي. په ټوله ورځ کې زما یو ټایم خوراکي ام د شپې چته په یوه بجه باندې ام یا روړل یا نه روړل، نه د سار چی، نه د غرمې روټۍ، نه ښه نه بدې، او په دې زما الله ګوا دی. په دې زه دروغ نه ویم، او نه دروغ رانه ویل کېږي. او چې راشي نو بیا ډیمانډونه کوي یا نو؟ بس تاسو ته پته ده، د نشه انسان کم حالي، اخو بیخي په ځان نه پوهېږي، الزامونه را باندې بیل لګي. نو چې په ما باندې الزام لګو، زه داسې غلطه یم، زه به نن دلته راتلی، ما به دې وروریان نه مدد غوښتې چې ما سره مدد وکړي. سره رشته دار و که نه؟ رشته دي څنګه شي؟ نه جی، نه، بس دا پردي وو. او جی هغه په خوښه نو خپل خپلوان یې درته څه تاوان درسره نه کوي؟ نه جی، نه، بس دا هغې خپل خپلوانو مهینه لاس اغستې دي، بس سم نه وي. او جی، موبایل نمبر دې څه دی؟ موبایل نمبر مې 0319-83-67-509. پردي زی پیسه هم ده؟ او جی هغه دغه ستا کور پردي دی، تاسو خلکو ته څه وایي چې څوک ما سره مدد وکړي، خاص ته الله در رضا، چې په ما باندې احسان شي. زه ته خپل کور کری ورکوم، بلونه ورکوم. تاسو وخلي ولې دا اوس ستا وجود ټول پاټې پاټې دی، وینم دی؟ بس نشه کې نه پوهېږي په ځان باندې، بس په ما باندې را باندې کې، بس کله سوی کله سوی، هغه زه نشم ویل، هغه زه نشم ویل. ګرانو کتونکو، ایخ پنیغه مدد وسره کوي لبخان شیرپو ویلفیر فاونډیشن ته دغه بې وسه خلک راځي، او دغه د هغوی خبرې موږ تاسو ته وړاندې کوو. نو بې ځایه کال ورته مه کوئ، بیا نمبر بند کړي، نو بیا تاسو موږ ته وایي یاره نمبر او نمبر، نو نمبر بس بند کړي که نه ضرور ورسره تعاون وکړي. مننه، خوشحاله اوسه. په دې باندې زموږ اکاونټ نمبر دی، خو زموږ په ذریعه هم ورسره کوي، نو دا زنانه به بیا راځي او ورته به شمیرو لاس په لاس پرې ورکوو، خو دوی سره نیغ په نیغه کوي.